روژه مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دی لسبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د پیغام تلویزیون د پیشلمی خپرونې محترم ولیدونکو او کتونکو یو ځل بیا ستاسو سره په دې پروګرام کې سټوډیو ته حاضر یو. زموږ سره مولوی صاحب ابو حسن ذوالرحمن فاروقی صاحب موجود دی، نو دوی به زموږ سره انشاءالله دا رمضان میاشت ده، د عبادتونو میاشت ده، او د اسلام دین هم یو عام او شامل دین دی، د زندګۍ ټول هر قسم هر اړخ یې څېړلی. نو د دې وجې نه اسلام د یو مسلمان حق په بل مسلمان باندې دای مونږ او تاسو ته ښودلی چې مسلمان په بل مسلمان څه حق لري. نو په دې موضوع کې به انشاءالله نن د مولوی صاحب ابو حسن سره ذوالرحمن فاروقی د هغوی سره به مونږ خبرې اترې کوو. په دې باندې مونږ به ترینه پوښتنې کوو، مونږ ته به جوابونه راکوي، په دې هیله چې لکه ټول ترینه استفاده وکړو. په لومړي سر کې مولوی صاحب محترم، اسلام خو عام او شامل دین دی، د یو مسلمان حق په بل مسلمان ذکر کړی په معاشره کې، دې دپاره چې ورورولي دایمه وي، صلې رحمي دایمه وي، دغه حقوقو باره کې که لږه خبره وکړئ، لږه رڼا ورباندې واچوئ. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، محترم دا پیغام ٹی وی اوریدونکو اولیدونکو، په دې وخت کې دا محترم احسان الله صاحب دې اهم سوال حقیقت دی، زموږ معاشره کې دا شایستګي او امن او محبت او د مسلمانانو د یو بل سره د همدردي دا الله سبحانه وتعالی د طرف نه داسې بعضی هدایات دي چې په هغې انسان عمل کوي، یقیناً په معاشره کې امن او محبت عام کیږي، یو معاشرې نه پریشانۍ بدامنی ختمیږي. په هغه کې هغه مشهور حقوق دي چې بخاری حدیث دی، په هغه کې پنځه ذکر دي، او مسلم کې دا مسلم شریف چې کوم حدیث دی هغه کې شپږ ذکر دي. دوه حدیث د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنہ نقل دي. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی دي، حق المسلم علی المسلم خمس، د یو مسلمان په بل مسلمان پنځه حقوق دي. یو د رد السلام دی چې مسلمان د بل مسلمان د سلام جواب ورکوي، او دویم نمبر چې دی هغه عیادۃ المریض دی او د بیمار تپوس دی، او بل چې دی اتباع الجنائز، د جنازې پسې ورپسې کېدل یا جنازه کول، او څلورم نمبر چې دی هغه اجابۃ الدعوه چې مسلمان تعالی دعوت درکړي هغه قبلول دی، او پنځم نمبر وتجمیۃ العاتس چې کله سړی پرنجې وکړي د هغې جواب دی. نو حقیقت دی دا یو یو تقریبا ځان له یو غټه موضوع ده، خو چې په دې باندې معاشره کې عمل وشي نو دا ډیر بهتر دی. او مسلم په حدیث کې حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنہ دغه سوال چا وکړو چې نبی اسلام وفرمایل چې یو مسلمان په بل مسلمان شپږ حقوق دي، نو یو کس تپوس وکړو چې ما هن یا رسول الله، هغه شپږ څه حقوق دي الله رسوله؟ نو نبی علیه الصلاۃ والسلام پنځه دا ذکر کړه، او بل یې دا ذکر کړه، وایي زه ستنصحک فانصحله، کله چې هغه ستا نه نصیحت طلب کوي، مشوره غواړي، نو ښه مشوره او ښه نصیحت ورته وکړه. دا هم ماشاءالله شخص محترم، دا خو ډېر ښه حقوق دي، دا چې کله په معاشره کې ادا شي سرته ورسیږي، د مسلمانانو ترمنځ مینه محبت زیاتیږي، ورورولي زیاتیږي، همدارنګه صلې رحمي زیاتیږي، او په مقابل کې امن منځته راځي. نو دغه کې اولنی حق چې تاسو ذکر کوو رد السلام، سلام ته جواب ویل د مسلمان، د سلام اهمیت کله ته عموما وښي چې سلام څه اهمیت لري د مسلمانانو په زندګۍ کې یا معاشره کې سلام څه اهمیت لري؟ محترم احسان صاحب، اسې په دې دغه کې چې موږ عام معاشره کې موږ ګرځو او موږ او تاسو یو بل وینو چې یو سړی در باندې سلام واچوي، اسې د انسان زړه ورته صفا شي او زړه سړي ورته پراخه شي، بزه کې ډېر ورته خیرئ، خو زړه د سړي د صفا شي. د سلام چې واچوي، د سلام په دې الفاظو کې الله سبحانه وتعالی داسې برکت ایښی دی چې زړه ورته سړي صفا شي، پاک شي، او مینه په زړه کې پیدا شي. اوس موږ یو لاره کې ناست یو، یا په لاره داسې تیریږو، یا یو کس زمونږ دفتر یا دوکان مخې ته زموږ لاره کې یس یو تیریږي او سلام وانهچوي، زړه مو تاسې سړي زړه ورته دا غونته کې شي، لکه مینه پکې نه پیدا کیږي. خو چې هغه څنګه سلام واچوي، سړي د زړه ورته داسې کولاو غونته کې شي، د وجې د سلام کې الله خیر ایښی دی. د ټول ناول خدا ده چې دا سلام په حدیث کې راځي چې نبی آدم علیه الصلاۃ والسلام الله سبحانه وتعالی چې د خاورو نه جوړ کړو، دا شپېته زیرا لکه شپېته ګزه یا شپېته لاسه دا اوږدو، او آدم علیه الصلاۃ والسلام هغه غټه واقعه ده تفصیلي
چې الله سبحانه وتعالی پکې روح واچو، الله چې کله الله سبحانه وتعالی پکې روح واچو نو الله ورته وایي لاړ شه دې ملائکو ته، او دا لفظ دې ووایه، دا لفظ ورته وایي چې السلام علیکم، دا ستا دپاره او ستا د امت دپاره ستړي مه شې، دا هدیه ده او تحفه ده زما طرف نه. نو چې آدم علیه الصلاة والسلام لاړو ملائکو ته ویل چې السلام علیکم، نو ملائکو ولا جواب ورکړو چې وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، ورحمۃ اللہ سره ملائکو اضافه وکړه چې ورحمۃ اللہ. نو دا د آدم علیه الصلاة والسلام نه دا لفظ شروع شوی دی. د دې بیا ډېر زیات فضائل دي، خو په جنت کې هم دغه سلام دی. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې الله سبحانه وتعالی فرمایي جنتیان چې کوم دي، جنت چې کله جنت ته داخلیږي و یدخلون علیهم من کل باب سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار، هر دروازې نه چې جنتیان داخلیږي نو ملائکې به ورته سلام کوي، دیو ته سلام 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 به پی اچوي. او نبی علیه الصلاة والسلام په یو حدیث کې فرمایي د سلام اهمیت باره کې چې کم سړی په سلام کې مخکېوالی وکړي په ده کې تکبر نه وي، تکبر نه دا سړی پاک دی. یو بل او دا حقیقت دی چې کم سړی سلام وکړي نو د ده د عاجزۍ نښه ده. نبی علیه الصلاة والسلام باندې به سلام کې څوک نه شو مخکې کېدی، هغه به سلام مخکې سلام به هغه کاو، په ماشومانو به سلام کاو، په کمزورو به سلام کاو. بس نبی علیه الصلاة والسلام د سلام سره ډېره زیاته مینه وه، ډېر زیات سلام به کاو. نبی علیه السلام په سلام کې به څوک نه شو مخکې کېدی. او بیا د سلام په دې الفاظو کې الله سبحانه وتعالی ډېره غټه معنی ایښې ده. یعنی ته چې چاته ویې چې السلام علیکم، نو ستا مطلب څه شو؟ یعنی ستا مطلب دا زما طرف نه تاسو ته من دی، تاسو مه پریشانه کړئ. یعنی دا یو میسیج دی، یو پیغام دی، سړی یو فرد ته یا یو اجتماعیت ته ورکوي چې ګورې زه ستاسو خیر خواهیم او زما نه تاسو څه بدي مه محسوسوئ. سلام، نو دا وعده ده خلکو سره، او د الله سبحانه وتعالی د هغه بندګۍ او هغه اقرار دی چې زه پوره من سړی یم. اسلام خاص اسلام ته اسلام زه کوي، مسلمان ته مسلمان. ګوره سین لام میم دا په سلام کې، په اسلام کې مسلمان کې درې واړه شته دي، او د دې معنی ده امن. په سلم کې مشته، بالکل سلم کې مسلمان په دې کې مشته. نو دا ټول الفاظو مطلب دا دی چې د مسلمانانو معاشره کې د امن څونه هم شی دی، د محبت څونه هم شی دی. د امن او د محبت نه بغیر خو معاشره سره یو کور او یو اجتماعیت یو ځای سره چلیږي نه، سره د دنیا نظام دی نه بغیر نه چلیږي. لکه نبی صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې وایي افلا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم افشوا السلام بینکم. افشوا السلام دا اوګه حدیث ته حضرت ابو هريره رضی الله عنه فرمای چې نبی ته فرمایل چې لا تدخلوا الجنه حتى تؤمنوا. سو پر اساس ایمان نه بے ایمان انسان جنت نه جتله. او بیا نبی علیه السلام فرمایل چې ولا تؤمنوا حتى تحابوا، او ستاسو ایمان نشي مکمل کېدی څو پورې ستاسو یو بل سره مینه نه وي. او بیا نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل اولا ادلکم علی شیء، یو شی درته ونښیم تاسو په هغې عمل کوئ تحاببتم، ستاسو مینه به سیوا کیږي. نو بیا دغه الفاظ وي افشو السلام افشو. د دې وجې نه علما لیکي چې د دې باره کې چې دا سلام اچول چې دي دا فرض دي، واجب دي، دا نه ده چې سلام جواب واجب دی. د یو حدیث کې داسې راځي چې افشاء السلام دی، یو حدیث کې یو دا دی افشو السلامه، افشو امر دی، حکم دی، اډر دی چې سلام به اچي. نو بعضې علما لیکي چې دا سلام جواب هم واجب دی، ضروري دی، خو دا سلام اچول هم ضروري دی، سلام به اچوم دم لازمی دی. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام د سلام باره کې ډیر زیات نبی علیه الصلاۃ والسلام چې محترم تاسو یو موضوع ته اشاره وکړه، خو د زیات علما قول دا دی چې نه سلام کول چې دی یو مستحب دی، د سلام رد چې کوم دی هغه واجب دی، ځکه لکه په قاعده نحویه دا یا اصولیه چې کوم دی کنه چې واجب هله وي چې لکه کله په مقابل کې یو بل کوم دغه نه وي، نو مقابل کې دغه ډیر دی. نو همدارنګه د ځینو علمایو د واجب دغه کړی د سلام اچول، او ځینې خو اکثره په دې دي چې مستحب یا سنت طریقه ده، خو رد چې کوم دی واجب دی. او هغه کوم د علماو دغه شته لکه څنګه چې حقوق ځینې فرض عین دي، ځینې فرض کفایه دي، ځینې مستحب دي، د سلام جواب کول که په یو کس باندې خو فرض عین دی، که کله ډېر خلک وي نو بیا فرض کفایه دی، که یو کس هم جواب بیرته ورکړو نو کافي کېدلی شي، که ټولو جواب ورکړو هم صحیح ده. په دې کې مونږ زمونږ کوم استادانو مونږ ته به داسې ویل چې د مسلمان په مسلمان باندې د شپږ یا پنځه حقوق شدي، په دې کې څه واجب دي، څه مستحب دي، څه سنت دي. په دې سلام باره کې به هغه ویل چې د سلام مشهور خدا دی سلام جواب ورکول واجب دي. خدا چې قرآن کې الله سبحانه وتعالی فرمایي فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم، نو فسلموا امر دی، خامخا سلام واچوي. په دې حدیث کې چې راځي چې افشو السلام سلام واچوي، دا دغه دی. او دویمه دا ده چې سلام چې دی دا لکه د معاشرې د یو اهم داسې یو ټکی دی، یو کلمه ده چې په دې لفظ باندې سړي ته ډېر زیات
یعنی ډیر زیات یو جوور د غره د شات یو جوور کلچر او تهذیب او ثقافت او یو نظریه پراته ده. مینه محبت ټول پکې دي، مینه د محبت نشنایی ده او عادت ده درس پکې دي. نو په دې وجه موږ ساده متل چې دا اچول هم واجب دي، سلام اچول هم واجب دي. او نبی علیه الصلاۃ والسلام چې دی په دغه کې د سلام بیا دغه راځي ادب راځي هغه ان شاء الله اوس کو وخت ذکر کې راته د سلام ادب او وخت دغه غیبه ادب ذکر کړي سلام ادب او کې نبی علیه الصلاۃ والسلام په یو وخت کې د سلام نه منه ادا کړي بغیر د حمام نه. یعنی زموږ رواج کې عام رواج دی کنه چې لکه روټۍ د ناشته سلام بنا اچي، الکه چې څوک درس کوي سلام بنا اچي، او څوک دسی د مختلف دغه دي تر دې پورې چې فتنې خطر نه فتنې، یعنی دا فتنې ختم علما وي نور په شرعن باندې اندر غلی چې نارینه په زنانه سلام اچولای شو، زنانه په نارینه سلام اچولای شي. علما دا لیکي چې کمزې کې فتنې خطرې لکه اوس زنانه یوازې ده، سړی یوازې ده، او سړی سلام اچي په زنانه یا زنانه نارینه باندې اچي، نو په دې کې لږ غونده کې هغه شیطانی دغه راځي نه دی اچي. خو که پرز کده شي زنانه تیریږي او کسان ناست دي او د مشره زنانه ده، هغه سلام اچي بهتر خبره ده، جواب بوله ورکی. یا نارینه سلام، یا نارینه تیریږي، نارینه تیریږي یو کس تیریږي دو کسان درې کسان ورځي زنانه ته گفتگو کوي خبره کوي، یا په دغه نو که سلام واچي هغه بل خاموش ولا جواب ورکی، خو لکه منه نه دراغلی پر وټه باندې تر دې پورې چې نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک راځي. یو ځل نبی علیه الصلاۃ والسلام مسجد قباء ته لاړو او ورسره د نبی علیه الصلاۃ والسلام سره یو صحابي وو. نو دغه دې تپوس وکړو عبدالله بن عمر بهر وو، هغه تپوس نبی علیه الصلاۃ والسلام چې مسجد قباء ته لاړو او د مسجد قباء محلي خلک ورننواته، د خلکو څه وکړه؟ ویل هغوی نبی علیه السلام سلام واچو، نبی علیه السلام په لاس باندې داسي لاس ورته اشاره وکړه، یعنې په لمونځ ولاړو، په لمونځ ولاړو او په لاس باندې لاس ایسي اوچت کړو. معمولي دا دي دغه نه دا لاس یې په خپل دغه باندې ایښی منګول باندې، د منګول نه لاس یاد دی مټ نه لاس معمولي اوچت کړو ورته. یعنی سلام اچول هر وخت کې شته، حتی که څوک په منځ هم ولاړ، منځ ولاړ هم ورته اچولی شي. او بیا خاص کر چې سړی روټۍ خوري یا درس کوي، ها بعضي علماو لیکلي دي چې یا که یو سړی د پارس کې تلاوت کوي د قرآن او په یادو تلاوت کوي، او که ته سلام واجي تاله سلام جواب درکوي، نو هغه دغه خطا کیږي، هغه گردان خطا کیږي، او ته مناسب ګڼې نه اچوم نو بیا خیر دی. او که داسې یو موقع نه وي چې دغه ته پریشانی، هغه کې یو سړی په حساب سلام باندې هغه پریشانه کیږي لکه سوده دی د خوبه رایخیږي هغه سړی، یا داسې یو کار کې لګیا دی چې ته پې سلام ورواچي نو هغه کار کې ته خلل پیدا کیږي، ته محسوسوې چې او زما ای سلام نه ته خلل پیدا کیږي، نو بیا نه اچي نو خیر دی. نور سلام په هر وخت کې زمونږ دغه کې چې خاوند په ښځه باندې سلام اچي خلک عیب ګڼي په دې پښتو ماحول کې، هغه د سنت عمل دی، سنت عمل دی چې کور ته ورځي اول به سلام اچي په نبی علیه الصلاۃ والسلام په خپل بیبیانو باندې سلام اچي، په زنانه باندې نارینه او زنانه باندې سلام اچول دا عیب نه دی، دا خو هغه ته یو پیغام ورکول دی، هغه باندې دا هغه جواب ورکړي یا د هغه ثواب وشي. بالکل مولوی صاحب محترم، تاسو خو د سلام باره کې ډېرې ښې خبرې وکړې. یو بل مهم د حق د مسلمان په بل مسلمان باندې هغه تاسو ورته اشاره وکړه، عیادۃ المریض، یا د بیمار کرسی ورته وایي، یا د مریض لیدنه کول هسپتال کې وي که کور کې وي هر چېرته وي، په دې موضوع لږ رڼا واچوئ. چې دا عزتمندو محترم اورېدونکو محترم شیخ احسان صاحب چې کوم تپوس کړی دی، دا واقع د زموږ د دې ژوند اهمه حصه ده، مریض هم د دې ژوند اهمه حصه ده، او دا عیادت هم چې دی دا هم د دې ژوند اهمه حصه ده. یو خو د دې کې یو څو اهم پوینټونه دي. یو خو دا دی چې د مریض د عیادت ثواب څونه دی، دا زمونږ شرعي دغه دی چې الله سبحانه وتعالی په دې باندې ثواب څونه ورکوي. او دویم دا دی چې مریض د عیادت څه آداب دي، اسلام هم څه آداب ښودلي، مریض عیادت به کوم وخت کې د معاشرې څه دغه دی، په داسې حالات کې مریض عیادت نه کوي چې هغه د پریشانۍ ستا د عیادت هغه د پریشانۍ سبب ګرځي. نو ثواب باره کې خو ډیر حدیث دي، او مریض خو د بیماری خو زموږ د ژوند حصه ده، دین خو خلاصې شته نه، خو دا چې سړی مریض شي او دا بل ملګری تپوس لاړ شي بل مسلمان، دغه عیادت وکړي، تپوس وکړي، دعا ورته وکړي، دغه تسلی وشي، او دې انسان ته د خپل د الله سبحانه وتعالی د نعمتونو هغه ولا ذهن ته راشي، دا صحت څونه د الله غټ نعمت دی، دا ګوره زما ملګری وروغ ټیک ټاک او په دې سبا زم ما دا حل کېدی شي، نو انسان الله تعالی عبادت ته متوجه شي. نبی علیه الصلاۃ والسلام یو ځل وفرمایل، او دا حدیث د حضرت ابو هریره رضی الله عنه روایت دی، نبی چې الله سبحانه وتعالی به قیامت پر ورځ بنده ته ای زبا بنده زه بیمار وم او تا زما تپوس نه وکړې، نو دا بنده به یا الله ته رب العالمین
او ته څنګه بیمار ته خو خالق او مالک د مخلوق او رازق یې ته به څنګه ناجوړه کېدی. الله سبحانه وتعالی فرمایي چې زما پلانې بنده بیمارو که تا د هغه عادت کړی وی نو زه به دلته موندی وی. او دغه شانتي بیا وروسته بل حدیث یې زه وږی وم تا مال ډوډۍ نه ورکړې. یا رب العالمین ته څنګه وږیږي که ته خو رب العالمین یې ته ټول مخلوق ته رزق ورکې نو زما وی پلانې بنده دغه وږی و که تا هغه له روټۍ ورکړې وی نو زه به دلته موندی وی. بیا بل چې زه به زه تږی وم تا له مومبندی راکړي. الله سبحانه وتعالی فرمایي چې بنده به وایي چې یا الله ته خو رب العالمین یې ته څنګه وږی کېږې تږی کېږې. نو الله سبحانه وتعالی به ته زما بنده تږی و که تا هغه له اوبه ورکړې وی نو زه به دې هلته موندی وی او زه به هلته موجود وی. نو د دغه چې دی عیادة المریض نبی علیه الصلاة والسلام به پخپله د بیمارانو تپوس کاو. او نبی علیه الصلاة والسلام یو حدیث کې فرمایي چې کم سړی د سحر د بیمار تپوس وکړي نو ټوله ورځ اویا زره ملایکې په ده باندې د دپاره د رحمت او د مغفرت دعاګانې غواړي. او که ماښام تپوس وکړي نو ساره پورې اویا زره ملایکې د دپاره د مغفرت او د دغه دعاګانې غواړي. نو دا ډیره لویه خبره ده چې د الله ملایکې انسان دپاره د رحمت او د مغفرت دعاګانې غواړي او الله تعالی په دې دغه باندې خوشحالیږي. نو دینه غټه خبره نور څه کېدای شي؟ بالکل ډیر ثواب دی پکې. د آداب مبارک کې کله تفصیل وکړي محترم چې لکه باید یو څوک چې د مریض خواله راځي په څه طریقه ورته راشي یا باید زنانه اسپتالونو ته ځي د مریض د عیادت دپاره هغې باید څرنګه لاړې شي مریض سره باید څه طریقه باندې سړی کښېني څه ورته یادونه وکړي څه ورته ونه وایي؟ د آدابو باره کې لکه چې هم موږ کوم ګورو که نه بعضې وخت داسې چې په دې اسپتالونو کې مې د مریضانو دپاره ټیم لیکلی دا وخت دی دا ټیم د ډاکټرانو په دې لیکلی چې مریض سره داسې بعضې حالات داسې چې په هغه کې څوک مریض سره میلاو شي نو مریض پریشانه کیږي. کم ټیم چې هغه د مریض د هغه دپاره لیکلی د ملاقات دپاره ویزټ چې په دې ټیم تاسو ملاقات کولی شئ ویزټ کولی شئ هغه ټیم کې بیا ډاکټرانو مریض پوزیشن دسي چې نه ورته ټیپونه دغه کوي نه د ډاکټرانو راونډ یې په هغه وخت کې نه د اسپتال دقسې مثال د کور دی څنګه سړی اسپتال کې اسپتال کې خو چې عادت کوي نو هغه به دغه هیلت د صحت چې کوم محکمه ده هغې د شرایطو مطابق ورته کوي چې دا شی وړی وړم والا دا نه وړم والا دې اجازه شته نشته دې سالن اجازه شته دې فروټ اجازه شته خیال لري. مریض کس ته عادت والا څوک هغه ته ګوري د ماشوم ځان سره مریض ته ګوري مریض کنډیشن ته حیثیت ته ګوري نو ماشوم ځان سره مه بوځه که نه دا سامان ځان سره مه وړه په دې طریق بلکې بعضې عادتونو کې داسې چې بوټان هم سړی نه وباسي آی سی یو کې چې یاره د بوټان وه د بوټان مه وړه دا کوټو باسه که نه هغه حساسیت د مریض حساسیت ته ګوري او د هغې نو دقسې مثال د کورونو دی چې کور کې هم چا کره سړی عادت مریض خواله ورځي نو په کار د هغه ټایم ته وګوري دا ټایم کم دی دا زما د تګ په دې وخت کې هغه کور والو دپاره د هغه باعث خو نه دی د پریشانۍ باعث خو نه جوړېږي زه ورشم په دې وخت کې هغه خلک په دې پریشانو ټایم ته به ګوري د هغه کور والا خپل ټایم ته هغوی ټایم ته به ګوري. او دویم دا ده چې مریض عادت له سړی ځي نو په کار دا دی چې خالص د الله سبحانه وتعالی د رضا دپاره لاړ شي په دې وجه باندې نه ځي چې یاره ما ته دا خلک ووایي چې یاره ښه سړی و راغې زما تپوس له یا یې دغه نه زه تمه ساتي یا یې شهرت تمه یي یا څه احسان دغه بدله ګرځي نه د الله دپاره ځکه چې دا څنګه حدیث څونه ذکر شو په دې ټولو کې بنیادي دغه دی د الله رضا دپاره به ځي ځکه چې سړی د یا مریض تپوس له لاړ شي نو الله سبحانه وتعالی ملایکې ولا د مغفرت دعاګانې غواړي. او د عیادة المریض کې چې دی نو نبی علیه الصلاة والسلام د دې څونه فضایل ثواب ځي دی نیتي. دویمه دا ده چې کله مریض ته لاړ شي نو مریض ته به د پریشانۍ خبرې نه کوي د پریشانۍ خبرې به نه کوي داسې خبرې به کوي چې دغه خبرو کوم دی محتاج دی تسلی ورکوي مریض ته به وایي چې ګوره تا باندې بیماری راغله دا بیماری په ټول نه زیاته په انبیاو راغلې وه. حدیث کې نبی علیه السلام فرمایي اشد البلاء علی الانبیاء ثم الامثل فالامثل زیاد دا مریض هم یو امتحان دی د الله او انبیاو باندې دا امتحانات تیر شوي د بیماري هم د الله یو امتحان دی. دغه د ایوب علیه الصلاة والسلام څونه ځینه جوړه شوې څونه سخت دغې بیماري دغه کې هر نبی ربي مسن یزر انت ارحم الراحمین دعاګانې کوي الله ماته پریشانی ده ماته تکلیف ته باندې رحم وکړه. دا وسره دا وسه وایي چې یاره که دا بیماري ده په دې بیماري موقع کې الله تعالی ستا ټول ګناهونه رېژي. او حدیث ورته وایي حدیث بیماري باریک سړی زده کړي چې یاره قیامت ورځ به شي او ستا حساب کتاب به وشي او هر څه به ښه عملنامه له لاس کې الله تعالی درکړي او بیا به لوی عمل اجر را رواني نو باندې الله دا اجر د کم طرف نه و نو الله سبحانه وتعالی د طرف نه به ته جواب میلاویږي چې بنده د هغه اجر دی تا دعاګانې غوښتې وې دنیا کې مې نه وی قبولې اوس مې قبولې کړې په تا مې بیماري راوستې وه او تا تکلیف برداشت کړی و ستا ګناهونه مورې جول د هغې عوض کې مې دا
اجرونه ثوابونه درکړه، ستا په خلکو باندې حقوق و، ستا خلکو غیبت کړی و دغې، نو انسان وایي چې یا الله په دنیا کې مال زما دعا نه وي قبوله شوې، په دنیا کې الله رب العالمین زه د بیمار وې او په دې دې د نو هغه بله خوشحاله شي، په دې خپله بیماری باندې خوشحاله شي. دغه شان دې مریض دغه ته وګوري، مریض پرس که داسې کمزوري پکې ده، مانځه کمزوري پکې ده یا بله بله، نو داسې طریقه باندې وایي چې موږ ټول تون کې خدا د توبې وخت دی چې ګناه نه توبه وباسي، دا ګوره پلانې ګناه موږ کې شته دی، داسې په طریقه چې هغه محسوسه نه کړي، وګوره که دې وخت کې انسان توبه، بیمار څه پته لګي که دا به دې حالت وفات شي، نو دا د توبې دروازه بنده نه ده پې، نو که دې نصیحت وکړي نه الله تعالی هغه له توفیق ورکړي هغه توبه وباسي. او یو وخت اخري دغه دا دی چې دې داسې مناسب هدیه تحفه خوشحالی مهم حق اشاره کړی و، په دې استاد اول چې کله حدیث بیان کوي یو دا چې لکه یو انسان یو مسلمان بل مسلمان ډوډۍ ته را دعوت کی باید دا حق ادا کی، ډوډۍ دا رتلن ټوټکو کې د دې شرح وکړي. یاره جی دا هم دغه دی خو چې یو مسلمان بل مسلمان له دعوت ورکړي نو پکې دعوت سړی قبول کی، که قبولولو اراده یې نه وي نو بیا ورته وینا وکړي په ښه طریقه باندې یاره زما دا وزر د خپل وزر بیان کی، خو دا حقیقت دی بیا په رشتو کې خو ډیر لازمی ده چې رشته د چا سره یې او دغه دعوت درکړي او بیا خو دې ته نه ګوري خو بیا به قبلې، خو په هغه کې یو څو شرایط پکې شته دی، دا وخت که مختصر دی نو زه به یو څو لکه دا دعوت په دې دعوت کې داسې چې منکر کار پکې نه وي، منکر کار نه وي، که منکر نو مې قبلوه، منکر مطلب دی ته پوهېږي زه مالته او دا کار چې په دې کار باندې الله او د الله رسول ناراضه کېږي حرام دی. لکه علما کرام وایي چې لکه کله چې ولیمه یا واده ته څوک دعوت شي باید چې د خامخه قبول کړي ځکه چې واجب دی، هغه واجب دی، بل څه وي بل څه شي د دعوت هغه مستحب دی که قبول دې نه کړو خیر دی. بالکل جی، خدای چې لکه دی واجب ته هم شروط شته، بالکل جی، بالکل جی، بالکل چې د ولیمې دغه لکه مطلب واده وشي او د واده نو وروسته کوم ډوډۍ خلک ورکړي د واده ډوډۍ، نو دا د دې قبلول حقیقت دی، دا واجب دی او دا سنت عمل دی، نبی علیه الصلاۃ والسلام ولیمه کړل او دا یو سنت عمل دی او دغه طریقه ده، نو دا به خامخه قبله په دې کې ته که نه یې قبلې نو څه وجه به یې پکې، هغه وجه بیا که ستا یې نو ته به ته معذرت وکړي، دغه د طرف نه نو که مناسب ګڼي وته ووایي که نه ګڼي نو زه ولامه، لکه دغه طرف نه یو دا چې په دې کې منکري، منکر مطلب دا دی چې په دې کې داسې ګناهکار کېږي چې هغه تاله دغه دعوت قبلول نه دي پکار. دویم دا چې د دې سړي سره ستا د وخت کې تګ دغه منکر کار باندې هغه مضبوطېږي، لکه خلکو دا سړی د لکه مون نه کوي او محلي والا بایکاټ وکړي چې هرکه مون نه کوي، جومات ته نه ځي موږ به دعوت نه قبلو، رشته نه پالي موږ به دعوت نه قبلو، پلانې حرام کار کوي موږ به دعوت نه قبلو، د دې وجه نه چې د لږ غوندې کې دته احساس وشي چې دا کار پرېږدي او خلکو پرېږد، یا دې وایي چې یاره زه ور نه شم نو دته به دې کار احساس وشي، یاره دا رانه وجه دا وه. او دویم نمبر دا دی چې دا انسان چې دا خوراک چې دی دا جایز خوراک وي، د دې وجه نه قبل چې هغه کې داسې خوراک دی چې هغه کې سیزونه ناجایز حرام سیزونه پکې جمع دي خوراک دي. او دریم دا دی دی ورزی نو دی دعوت د وجه نه دی پوهېږي چې یاره دی وجه نه مانه یو واجب او فرض کار نه پاتې کیږي، اوس فرض کړه مانځه ټایم دی او دی هلته جمع کیږي او دی وایي نه دعوت دی زما، یا داسې اهم کار دی چې هغه فرض دی او لازمي دی نه، او دی وایي نه ته زما دعوت دی زما دعوت قبول کوي، نو چې یو فرض او واجب کار او لازمي سړی دغه نه پاتې چې الله دې طرف نه فرض شي نو بیا قبلول پکار دی. الله تعالی دې جزر کی مولوی صاحب محترم تاسې ښه خبرې وکړې. زموږ سره مولوی صاحب ضیاءالرحمن فاروقی په سټوډیو کې، د مسلمان په بل مسلمان باندې حقونه، د هغوی نه یو څو حقونه راته ذکر کړل، په هغو باندې خبرې وکړې. الله رب العالمین دې موږ او تاسو ته د صحیح عمل کول توفیق راکړي، وصلی الله وسلم علی خیر خلق محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک.